بسم الله الرحمن الرحيم. زموږ تاسو د کمپیوټر د اساساتو د کورس پیل د هغه ستر ذات په نامه سره کوم چې انسان ته په علم باندې زینت او ارزښت واقعي، او د دې آیات په برکت سره دې کورس ته روشانتیا ورکوم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم الآدم أسماء كلها ثم أرعدهم على الملائكة فقالوا أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. صدق الله. زمشت د کورس پیل دی او نو ځکه مې کوشش وکړ چې داسې یو لاره انتخاب کړو تر څو وکولی شو د هغه څخه یو سبت داسې سبت ولرو چې په راتلونکي کې او په اوس کې د کمپیوټر اساسات چې زیات اړین او ضروري دي په هغه اړه باندې به یو کورس جوړ کړم. نو په لومړی کې د کورس د پیل څخه د کمپیوټر ارزښت لپاره مې یو تدریسي پلان جوړ کړئ چې موږ او تاسو د کمپیوټر ارزښت بیان کړو. نو د هغه دپاره راځو په لومړی کې داسې وایو، اوسنی وخت زمان یا عصر د معلوماتو عصر دی. یعنی څنګه؟ په اوس وخت کې نړۍ زیاتره پر معلوماتو ولاړه ده. داسې معلومات د مثال په ډول باندې اوس که چیرې کاروبار کیږي، که د نړۍ زیاتر شرکتونه مخته تللي دي یا پرمختګ کوي، دوی زیاتره پرمختګ یې د معلوماتو پر اساس دی. نو د معلوماتو د پروسس کولو یا پر دې معلوماتو د کار کول دپاره کمپیوټر ته ضرورت دی. یعنی که کمپنۍ پرمختګ غواړي، په اوس وخت کې کمپنۍ په داسې ډول باندې کار غواړي چې دا وکولی شي راتلونکی روښانه، نو معلوماتو ضرورت لري. او معلومات چې دي په اوس وخت کې پر هغه باندې کار کول زیاتره د کمپیوټرونو پر اساس دی. نو دا د کمپیوټر هغه ارزښت دی چې موږ په دې باندې پوه شو. کمپیوټر د معلوماتو د پروسس کولو هغه برقي ماشین دی چې کولی شي معلومات په حاضر وخت کې هر څنګه چې هغه ومني همدا معلومات باندې کار وکړي یا پروسس کړي. د هغه معلومات چې ومنله، پروسس یې کړله، یعنی خپل هدف یې ځینې ترلاسه کوي، کوم څه چې موږ غوښتله چې کمپیوټر پر دغه معلومات باندې زموږ د غوښتنې مطابق پروسس وکړي یا کار باندې ترسره کړي، هغه کولی شي چې ذخیره یې کړي او وروسته زموږ د غوښتنې مطابق نتیجه یې راته وښيي. نو دا خپله د کمپیوټر هغه ارزښت موږ ته ښيي چې په اوس وخت کې معلومات په لومړی کې معلومات څومره مهم او د هغه څخه وروسته کمپیوټر پر دې معلومات باندې کومې عملیې سرته رسولی شي. نو دا چې کمپیوټر معلومات هم منلی شي، هم کار باندې کولی شي، هم یې ذخیره کولی شي، او هم زموږ د غوښتنې مطابق نتیجه راته وښولی شي، نو موږ کولی شو دې څخه داسې اخذ وکړو چې په اوس وخت کې که غواړي یو څوک پرمختګ وکړي، که کمپنۍ کار شي، نو ضرورت دې ته دی چې د کمپیوټر سره ځان بلد او اشنا کړي، چې دا هغه زموږ تر د کورس هغه پیل دی چې وکولی شو د کمپیوټر په ارزښت باندې ځان پوه کړو. د کمپیوټر تاریخچه ته که چیرې موږ او تاسو ولاړ شو، کمپیوټر په پیل کې څنګه و؟ په پخوا وختو کې د شمیر دپاره، یعنی که به چا شمیر کوي په هغه وخت کې چې کله وسایل نه و، له کمپیوټر نه و، نو یا به د ګوتو پر اساس حساب کوي، یا به په ډبرو حساب کوي، یا داسې ساده حساب و. کله کرار خلک مخته ولاړه، داسې شي په فکر کې سوه چې موږ یو شی داسې شی پیدا کړو چې زموږ حساب راته اسانه کړي. نو د هغه دپاره ځینې داسې شیان رامنځته کړل، یا داسې وسایل یې رامنځته کړل چې وکولی شي ځان ته دا حساب یو څه اسانه کړي، چې د دغه هڅو په کوشش او په دغه نتیجه کې پوهان په دې باندې وتوانېدل چې کمپیوټر ته لاره هواره کړي، کمپیوټر رامنځته کړي. چې هغه په پیل کې ځینې نومان لري چې هغه بیا وروسته کرا کرا بحث باندې کوو، اوس یې ساده موږ د کورس ارزښت بیانوو. نو د کمپیوټر په پیل کې چې ووایي د شمیر د مسایلو د سرته رسولو لپاره استکلی، نو د هغه وخت څخه د کمپیوټر هغه نوم چې کښېښول شو چې کمپیوټ په معنا ده څه شی دی؟ د شمیرلو. او چې کله په پای کې کمپیوټر سره دغه یو بل لغات یو ځای شي، د شمیرونکي په اصطلاح باندې کیږي،
چې کمپیوټر یا شمیرونکي په نامه سره دغه ماشین چې په هغه وخت کې د ضرورت پر اساس باندې جوړ سو چې د شمیر د مسایلو د حل لپاره و، نو نوم یې څه شي ورته ورکړی؟ د شمیرونکي نوم، چې موږ ته پښتو کې ساده ورته ویلی سو شمیرونکي. په اوس وخت کې چې بل نوم یې دی زیات مشهور، هغه کمپیوټر دی. خو کمپیوټر داسې ساده پاته نه سو، ځکه چې ضرورت و د خلکو مشکلات یې حلول یوازې د شمیرونکي په ډول نه سو، پرمختګ یې وکړي چې په اوس وخت کې موږ پرمختګ څومره وینو. نو راځو، په پیل کې کمپیوټر ډیر ساده و، خو زه راځم دا منځنۍ برخې ته. تاسو وګورئ دلته د کمپیوټر یو لوی ماشین پروت دی چې یو انسان ته یې څومره غټ معلومیږي، تر دې هم غټ و. خو دا موږ یو داسې هغه راخیستی چې موږ یو حد وکړو چې کمپیوټر یو وخت څومره غټ و او څنګه ساده کارونه یې کول. په هغه وخت کې دا و کمپیوټر وکولی شو چې ساده محاسبې وکړي، یعنې دومره پرمختللی لکه اوس چې موږ وینو دومره پرمختللی نه و. په اوس وخت کې د کمپیوټر شکل ته که چیرې موږ وګورو، موږ ته کمپیوټر یو داسې ساده ماشین راته معلومیږي. ښه، تر دې ځایه پورې رالو د کمپیوټر مخکني تاریخ باندې یو څه پوه شو. اوس راځو، کمپیوټر وایي هغه ماشین چې د نړۍ زیاتره لاسي کارونه یې اوتومات کړي دي. مثالونه یې که چیرې ساده راواخلو، مثال یو څه ښایسته مثال یې ووایو، موټر دی. په اوس وخت کې موږ ته موټر چې چلوو، یعنی شترینګ یې د لاس په واسطه باندې کنټرولوو، دغسې بریک، ګیر او امبریک دغه ځینې د لاس په واسطه باندې کنټرولیږي. هغه د موږ ته سه روزمره وینو چې موټر نو له دې څخه وروسته د یو کمپیوټر په واسطه باندې کنټرولیږي. یعنی د دې بعده به دې ته ضرورت نه وي چې یو کس موټر وچلي، خالي به شاته کښینی په سیټ کې. یعنی که موږ وایو موټروان ته به موټر ضرورت نه لري، دا یو ښه مثال دی. یا هم که چیرې یو څه شاته ولاړ سو، مخکې اداري بخش کې یو مدیر یو څوک به ناست و، هغه به استعلام لیکي یا به مکتوب لیکي. خو اوس وخت کې په کمپیوټر کې دا کار کیږي، د کمپیوټر په واسطه باندې پرنټر باندې چاپ کې. کله چې چاپ کې هغه په یو داسې خط باندې لیکل سوی، په یو داسې ښایسته طریقه باندې چې هغه خط هر چا ده ویلی، چې مخکې به د یو مامور خط به لږ ذره خراب و، بل چا به نسوی ویلی. نو دا په دې معنا چې کمپیوټر زیات کارونه اوتومات کړي او ارزښت هم اشاره پکښې وکړله. بله خبره، د همدې ماشین په واسطه چې موږ ته اوس بحث باندې کوو چې کمپیوټر دی، په اوس وخت کې ډېرې لویې لویې ساحې باندې کنټرولیږي. چې په نړۍ کې موږ د ټکنالوژي کم پرمختګونه وینو، دا ټوله د همدغه کمپیوټر په واسطه باندې مخکې رامنځته شوي دي او اوس هم جوړیږي او رامنځته کیږي. لکه مثال، یو مثال موږ وایو د تیارو کنټرول دی، چې اوس زیاتره ورسره بلد یو. دغسې که ووایي چې مخکې مثال وویله د موټر کنټرول دی، د لیرو زاهو څخه که چیرې د کمرو کنټرول یې، دا هم پکښې راځي. کرا کرا مخته مثالونه ووایو. بله خبره، په اوس وخت کې یا اوس مهال د کمپیوټر استعمال په زیاتو ساحو کې دی یا په زیاتو برخو دی کې دی. مثال که چیرې موږ راسو په تدریسي ماحول کې، ساده مثال، دا برخه د کمپیوټر د استعمال سره ده خالي. اداري برخه، طبابت، صنعت، په دې ټولو برخو کې کمپیوټر استعمال لري. تاسو مثالونه یې وایو. په اداري برخه کې اول موږ مخکې مثال وویل چې په اداري برخه کې کمپیوټر څنګه استفاده کیږي، بیا هم یو اشاره ورته کوم زه، دا یو لوی ارزښت دی. مثال که چیرې یو کس په اداره کې لیکنه په قلم باندې وکړي، که دې کس لیکنه یا خط یو څه ضعیفه وي چې بل کس ته ځي، که چیرې هغه صحیح ونه ویل سي، دا خپله یو مشکل دی. خو په کمپیوټر کې چې کله موږ ولیکو، په پرنټر یې چاپ کړو، دا لیکنه هر څوک ویلی سي، ځکه چې دا یو لیکنه دا ښایسته جوړوي چې هغه زیاته مشکلات سره نه مرخ. دا په اداري برخه کې همدا ډول په انجینري کې د نقشو د ډیزاین لپاره چې اوس موږ عملا وینو چې انجینران په دې برخه کې څومره ښایسته نقشې جوړوي، هغه نقشې چې کله عملي کړي څومره یو ښایسته ځای جوړ کړي. راسو که چیرې په دوهم برخه کې په اقتصاد کې د معاملاتو ترسره کول یا سودا کول، د دې لپاره یو ساده مثال که موږ وایو، په اوس وخت کې موږ د موبایل سره ډېر کار اخلو. موبایل کې واټساپ دی، ویچټ دی، دا ټوله د یو کمپیوټر یا یو ځای د یو بل داسې یو غټ کمپیوټر چې د سرور په نامه دی، د هغه په واسطه باندې کنټرولیږي. دغسې د تسلط په برخه کې، دغسې د ژورنالیزم په برخه کې چې موږ یې اوس زیاتره وینو، رادیویي تلویزیوني پروګرامونه زیاتره د کمپیوټر په واسطه باندې جوړیږي. دغسې بل مثال کې راواخو،
په طبابت کې د وینې معاینات چې دا خپل کچیر موږ لا شو خپل وینې معاینه کو هغه نتیجه زل چې راوځي تاسو کو وینې په کمپیوټري ډول باندې چاپي چاته وکولای شي داسې اوتومات ماشینونه موجود وي چې هلته انسان ته ضرورت نه وي ته وینه ورکړې تا ته اوتومات ستا د وینې معاینات چاتیز نه غواړي بعضې محدودې معاینې درته ترسره کوي د هغه تر څنګ د مریضۍ تر تشخیصه پورې کمپیوټر مخت لري یعنی که یو څوک خپل مرض و کمپیوټر ته ووایي یا معاینات ورکړي یا وینه ورکړي هس نور کولای شي چې کمپیوټر د مریضۍ تشخیص هم درته وکړي یعنی په دې معنا که چیرې داسې قرار ووایو د ډاکټران د خوا نه وي بعد کمپیوټر په اوس وخت کې د یو ډاکټر یا طبیب وظیفه هم سرته رسېږي چې ډاکټران خبر نسي دغسې د کمپیوټر ساینس په برخه کې وغواړو چې د کمپیوټر ساینس کسان بلد پوهېږي چې کمپیوټر څه موږ څونه استفاده کوو کوډینګ په شکې کوي دغسې پروګرامونه پکې جوړوي ویب سایټونه ډیټابیسونه او دغه تر څنګ چې غټ پرمختګ یې کړی دی ډیټا ساینس داسې نور پسې راځو دغسې د روزمره ژوند چې موږ او تاسو د هوا د حالاتو اټکل وینو هغه د کمپیوټر په واسطه دی یعنې په هوا کې یو سټلایټ شته مځکې ته د هوا حالاتو اټکل کوي په نظامي برخو کې که چیرې موږ تاسو د کمپیوټر استعمال ته راسو د توغندیو رادارونو بی پیلوټو تیارو کنټرول دا هم د کمپیوټر په واسطه کیږي دغسې نظامي ارتباطات د مختلف او پرمختللي ارتباطات چې هغه باید چې به امن وي هغه هم د یو کمپیوټر په واسطه کیږي نظامي عملیات د پلانونو جوړول د مختلفو سلاو کنټرول دا ټوله د یو کمپیوټر په واسطه باندې کیدای شي او په اوس وخت کې کیږي په پرمختللي شکل باندې اوس راځو دغه مثالونه چې مخکې موږ وویل دا راځو په تصویري بڼه باندې یو څه تشریح کړو راځو اول که راسو د ترافیک په برخه کې په پرمختللې نړۍ کې هلته ترافیک سړک باندې نه وي ولاړ که ضرورت یې وخت وخت کله چیرې راووت هلته ترافیک یا دا وسایل موټران چې ځي ورځي دا زیاتره د کمپیوټر په واسطه باندې کنټرولیږي بل په نظامي برخه کې نظامي برخه کې چیرې به مثال موږ داسې یو ساده مثال وایي یو ملک کولی شي چې خپل رادار د کمپیوټر په واسطه باندې کنټرول کړي په طبابت کې کیدای شي چې د مریض د سب څخه بیا د مریض د مرض تر تشخیصه پورې موږ داسې سیستمونه ولرو چې کنټرول یې کړي لکه مثال راځو کیدای شي مثال یو ډاکټر په یوه ولایت یا په یوه هیواد کې او بل ډاکټر په بل هیواد کې دغه ډاکټران د کمپیوټر یا د ټکنالوژي څخه په استفاده سره کولای شي د یو بل سره خپل هغه مشورې هغه د طب نظریې د یوه ځای څخه بل ځای ته نقل یا سره شریکې کړي او دغه بل ځای څخه کولای شي چې دغه نظریې د مربوطه ډاکټر سره په داسې ډول باندې شریکې کړي لکه د سره چې دغه ډاکټر یو ځای دغه تر څنګ کولای شو هغه مریض بل ډاکټر په داسې ډول باندې وویني لکه څنګه چې مریض د سره یو ځای یا هلته د سره په معاینه خانه کې وي او داسې کیدلی شي دغه ډاکټر چې د یوې منطقې څخه لرې دغه د ټکنالوژي او د کمپیوټر په مرسته او همکاري باندې دا د مریض هغه د مشکل یا د مریضۍ یا د معاینات نتیجه په داسې ډول باندې وویني لکه دا مریض چې د سره نږدې هلته پروت وي چې هغه دی نتیجه موږ د یو کمپیوټر سیستم باندې وینو چې دا مریض د ده سره په دغه فزیکي ځای کې نه دی یعنې د سره نږدې نه دی مریض په بله ساحه کې دی بل ځای لیرې دی ورڅخه چې دی کولای شي د کمپیوټر په مرسته باندې د یو لیرې ساحې څخه د مریض هغه د مریضۍ یا د تشخیص هغه برخه وګوري تر څو نتیجه وروسته ورته ووایي د هغه تر څنګ راځو په تعلیم کې د کمپیوټر یا ټکنالوژي استفاده روزمره خو موږ تاسو وینو په پوهنتونو په مکتبو کې د کمپیوټر څخه استفاده زیاته روانه ده نو د دې څخه موږ ویلی سو چې کمپیوټر خپله په تعلیم کې هم داخل دی چې دغه تر څنګ په ځینو پرمختللو هیوادو کې داسې سیستمونه د کمپیوټر لپاره جوړ شوي دي چې کله یو شاګرد مکتب ته ځي ده ته یو داسې کمپیوټر په لاس کې ورکړل سوی چې دی کله سیم ته ځي پر خپل میز باندې کمپیوټر ږدي د هغه
شاگرد یا محصل هغه مربوطه پروفایل ورته ښودل کیږي د کومې ورځ درس چې هغه ورته ښودل کیږي او حتی چې دی د خپل کمپیوټر په دامیز باندې کښېږدي حاضري ورته راپورته کیږي لکه د نظام په ډول باندې دلته که چیرې موږ راسو وګورئ دلته لیکلي هو دغه کس چې دا سیند ته راغلی د خپل کمپیوټر پر میز باندې کښېښوي او ستاسو ته معلومیږي چې هغه زما پلانکی شاګرد سیند ته راغلی چې د هغه استاد خپل هر شاګرد ویني چې هغه دی شاګرد مې راغلی دی نو کمپیوټر په راتلونکي کې کیدای شي تر اوسني حالت څو چنده قوي اوس یعنې څو چنده داسې څو چنده چې سل چنده زر چنده په راتلونکي کې یعنې هغه وخت چې تر څو پورې موږ څو کال عمر دلته لرو په داسې وخت کې به موږ تاسو ووینو چې څو چنده او څو زره چنده قوي اوسي لکه څنګه چې اوس کمپیوټر موږ ته امکان لري چې موږ مخه داسې کمپیوټر پروت دی چې هغه اته جی بي ریم ګرافیک یا دا شپاڼس دوه دېرش جی بي دا سیسټمونه ولري خو کیدای شي چې په ډېر لنډ وخت کې تر دې قوي قوي سیسټمونه رامنځته شي حتی کوای شي چې د هغه کمپیوټر د ځینو انسانانو کنټرول هم په خپل واک کې راولي هغه کسان چې د کمپیوټر په برخه کې یعنی هغه ځینې مهارتونه چې دوی ونه لري کیدای شي چې په راتلونکي کې دغه کسان کمپیوټر کنټرول کړي نو موږ تاسو ته ضروري او اړینه ده چې کوشش وکړو چې د ضرورت پر اساس حتی تر داسې حده پورې چې وکولای شو چې په نړۍ کې کومه ټکنالوژي د کمپیوټر په برخه کې نوې راوځي هغه ته ځان بلد کړو نو زما هڅه او کوشش هم دا دی چې وکولای شم داسې یو کورس جوړ کړم چې د کمپیوټر هغه اساسي برخه په لومړیو کې زده کړو کرا کرا دغسې مخته ولاړ شو بل کورس شروع کړو بل کورس شروع کړو تر څو وکولای شو چې کمپیوټر دغه پښتو ژبه باندې داسې معلومات پرېږدو چې په راتلونکي کې نور کسان یې هم استفاده کړي خو موږ تاسو باید چې استفاده ځینې وکړو نو تر دا ځایه پورې مو د نن ورځې هغه د کمپیوټر د ارزښت کورس نور مو په خدای باندې سپارمه السلام علیکم